بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغائكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. يوشتما سي پارا سورة روم آيات نمبر 23 يعني درويشتم دا الله تعالى دا قدرت دلائل دي نخي دي ایوانخا الله تعالی فرمایي چې دا هم دا چې بدن ته د خوب ضرورت ده. کچره بدن خوب ونکي نو د دې تمام اعضاء او نقصان یقیني ده. نو الله تعالی د هغه د سکون د پاره شپه پیدا کړی دا او د خېټه او د اولاد د پاره د خرچ او د نفقه ضرورت ته هغه ته الله تعالی ورځ او روزګار پیدا کړی. ومن آیاته او د آیاتونو د هغنا یا قدرتونو او نخو د هغنا منامکم خوب کول دی ستاسو باللیل د شپې والنهار او د ورځې وابتغاؤکم من فضله او لټول ستاسو دی د فضل د دنام د ورځې هم ضرورت وی درته خوب کوای د شپې هم دل درزی کالا بدن باندې خوب بند کی نو بدن به بیکار شي. ان فی ذالک یقینا پدې کې لا آیات نخدی لقوم د پاره د هغو خلقو یسمعونا چې غوږ دي. څوک چې غوږ دي خبره اوري دغه د پاره پکې ډېر عبرتونه دي. ومن آیاته او بعضو د نخو نه یې دا دي یوریکم البرقا چې خایي تاسو ته برېښنا خوفاً پتورد یری و تمعاً او پتورد تمیم. اللہ تعالیٰ تا سباندی دا اسمان پڑک گوری نو کم خلق چی دا باران تم لری ضرورت لری باران تا نو هاگوی تم پیدا شی چیر جی پڑک راغلا کی دیشی باران شی او کم خلق چی باران نغواڑی غنم پاخشوی یا بهر میدان کی غنم اور شی پرتیوی نو دا غوی دا پارا دا یری سبب وگرزی چاخختی استیوی غوی دا پارا دا یری سبب وگرزی اغا زر زر پلاسٹک رواخلی سامان پٹکی. ومن آیاته او بعض د نخو نه یوریکم البرقا خیی تاسو تا برېښنا خوفا په تور د یری و طمعا او په تور د تمې وینزل من السماء ماء او راوروي د برنا اوبه. الله تعالی برنا انتظام دو بو کړه دے فیحی به الارض
نو تازه کوي هغه سر ازمکا بعد موتها رستو دو وچه دلونا زمکا وچوی گیاگانی نشنیگی بوٹی تگیوی اللہ او بوروی او مرزمکا اللہ جوان دیکی ان فی ذالک لآیات یقینا پدی کی ڈیر دلیل ندی لقوم دپار دہا غچا یاقلون چه عقل نکار اخلی ومن آیاته او دا آیاتون نئی ان دا خبرهم دا تقوم السماؤ چه ولاد دی اسماننا والارض ازمکا بی امره پا حکم دا دباندی دا هم لویا نخدا چزمک آسمانونا د د په حکم ولاړ دی د اسمان ودرې دا د خلکو په سمجھ کې راځي چې اسمان ولاړ دی ستنې نشتا یا کستنې شتخ کارینا او اسمان دا سه ولاړ دی چې دا په څشي باندې تکیه نه دی انګور بوٹے پا بل بوٹی باندی تکیہ لگئی یا سپر باندی آسمان پا چشی تکیہ نرے اوزمکا ہم اد اللہ پا حکم قائم ہے اللہ تعالیٰ دا سور لسنیم سوا کالمخ کی رالی گلی دی چزمکا ہم والاڑا دا سائنس اوس خبر شد دی خبر ہونا زمان ملایانو بچوی ویچی دا اسمکا پا اوبو بانده پراتا دا بیا غی بانده یو غوائه ده و بیا غی پا خکر بانده نیوله ده ویچی کلی چی دا خکر ستڑه شی بیا بل خکر تا اڑوی نو بیا زلزل رایش دا دا علم رسائی و دا خلق یر پا خواده قابل ملایانو دا قشیانو نو الله تعالی مخک نه ویلی و چې دا قائم ده ولاړه ده دا لا په حکم لکه څنګه چې د اسمان او د زمکی په غیګه کې په سونو سیارې ولاړې دي ساينس اوس خبر شه دي خبرونه مر په هوا کې ده نمر پا چشی پروتا نمر دا پارا دا سی چا روڈ نشتا چاگی پر انخطی بی پاگی باندی دا سی روان نمر پا ہوا کی دا اللہ تعالی مقرر و حدودو کی پا ہوا ولاڑ دے او پا خپل و حدودو کی مزل کئی زارا برابر یو خواب الخوانی شکی دے سپگمے ہونی واسی آرا دا د زمکی او د اسمان په غیګه کې ولاړه ده خپل مدار کې تاوی همدارنګه بلا شی سیاری دي زحل ده مشتری ده پلانې ده تر بلا چه ده پسونو سیاری دي دا د زمکی او د اسمان په غیګه کې ولاړی او زمکه هم په هوا کې ولاړه ده زمکه هم په څه شي پرتا ندا لکه څنګه چې مر په هوا کې ده لکه څنګه چې اسمان په هوا کې ده لکه څنګه چې سیارې په هوا کې دي امدارنګ زمکه په هوا کې ده د الله په نظام او په قدرت باندې قائم ده په څه شی باندې ولاړه نه ده د الله په حکم ولاړه لکه د زمکه او د اسمان په غیګه کې ډیر سيزونه ولاړ دي دام پکې ولاړه نو اللہ فرمائی چی یو رب دمرا لوئے دے در ٹپوس پہ چیا و توائی چی آخرت کی بمو بیا سنگ پیدا کئی بیا بمو سنگ جوندی کئی بیا بمن کی سات سنگ آچائی چی زری زری شو منگ بیا سنگ جوڑائی اللہ فرمائی سمائی زادہ آکم بیا چی کل تاسو رو بلی دعوتن پرابللو سرا من الارد دزمک نام
ټول په پسمکه کې پراته وې مړ بوې خاورې بوې زړه زړه بوې ایره ایره بوې د قبرونو نشانات به مو ختم وي د ملا هډوکي به مو ختم وي اور سبا نیست وی نیست الله فرمایي چې کلم زرا او بالم आवाज درکم اذا انتم تخرجون نو ناڅا په بتا سورا پاتې فوراً برا ودرگه دس مکینا وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ او دا حق پا اختیار کی دی حق چوب چی اسمانونو کی دی والارد اوز مکہ کی دی کلو لہو قانتون طول دا حق تابی دی از مکہ و اسمان کی دیر سی سنے دی دا هر چی دی ملائک دی طاقتونه دي خلاګانی دي فساګانی دي مردا سپګمه ده کل له قانتون دا ټول دا غتابې دي ټول هغلا عاجزې کوونکی دا غ په حکم چلی دا غ حکم نه بغیر خوڅ نشي کوله نو لہذا وهو الذي الله غزاد ده يبدا الخلق چه اول پیدائش کوي ثم يعيده بیا به اعاده هم کوي انسان اول هم پیدا کړي دغه سبه دوباره هم پیدا کړي وهو اهون علی او دا دوباره پیدا کول ډیر آسان دی هغه باندې دا خلا آسان دی نقشه موجوده ده ډایګرانه موجود ده تصور موجود ده چی ایت شئی نو موجود اللہ تعالیٰ پیدا کنو دا بسنگن پیدا کنو وَلَهُ الْمَسَلُ الْعَالَامِ او خاص حغل را صفت و چد دے فِي السَّمَاوَاتِ وَالْعَرْضُ بَسْمَانُنُو او پَزْمَكَ کی دا اللہ صفت دیر و چد دے لکہ چی دا کم سی زنا اللہ تعالیٰ بیان کرد دوا درے پین سے دا سی په لګونو کورونو صفات دي د الله یوازې دا عجایب نه دي چې دا کم بیان شول یره زمکه ودرولې د هوا کې اسمانه ودرولې د هوا کې سیری ودرولې د هوا کې یره برنه باران وروي یره چې زمکه مړه راځوندې کې الله فرمایي دا ډېره وړې وړې خبرې دي ولَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى دا هغه د پاره ډېر اوچت اوچت مثالونه دي صفاتونه دي پاسمانو پاسمکو کې انسان چې ته خبر شي عقل به دي حیران شي او هو العزیز الحکیم او خاص هغه زور اور دی او حکمتونو والا دی ضرب علیکم بیانوی تاسو ته مثلا یو مثال من انفسکم تاسو د ځانونو اوس الله تعالی د خلق د پویولو د پارا یو مثال ذکر کړي او مثال هم ستاسو د معاشره د خپل کلی د قوم او د قبیله مثال د ذکر کړي چې تلک په خپلو مثالونو غور وکا نو دغه سبب یا پوه شي مثال دا ور کوي الله تعالی فرمایي چې تاسو لچ ما کم څه درکړي مالم درکڑے دے دولتم درکڑے دے غواگانی چرگی میخی اسمکی دکانونا اللہ فرمی دا ستا سوساتی نوی ما درکڑی دی کچھ دا ما تاسو لکم چا درکڑی دی دا دی تاسو بلا اختیار غیر مالکان یہ نو ستاسو چکم غلامان دی ایا هغه تاسو سره په دې مال کې شریک دي غلام به څنګه ما سره شریک کی الان کې مال زمانه ده الله را کړې ده الله فرمایي چې تعالی ما کم څه درکړي دي ستا غلام به تاسو سره په دې کې شریک شي نشي شریک کېده الله تعالی فرمایي چې دا ممکن نه ده چې تاسو د غلام نه دا سی حیا وکه او دا سی غیرت وکه يرته وکه لکه چې سړی د خپل پارتنر نه او د خپل شریک نه کوي شریک نه خو سړی يره کوي کنه
یره دا شي کې رانه قابض نشي، یره زیات مال رانه وانلی خپل حصے نه. الله فرمایي چې آیا داستاسو خپل غلامانو نه د قصيره کیږي لکه څنګه مو چې پارتنرانو شریکانو نه کیږي؟ نو موږ ورته چې نه، الله دا خو موږ سره شریک دي، دا په څه کې سکی؟ نو الله فرمایي چې ما سره بیا څوک څنګه شریک شي؟ ته خپل غلام په خپل دولت کې شریک نه ګڼې او نه تیار کړې، نو زه به څنګه خپل غلامانو بندگان په خپل ملکیت کی شریک کو موزب تیارے گا؟ ما اکلوئی چی پلانے با شفاعت کئی اللہ تینا شرمی گی، اکلوئی شیر دا اللہ تا دیر گران دی، اللہ دا محبت نا مجبوری گی. اللہ فرمائی زمال آن دے خلقم دا قصیدی زی پا قصہ کے نیمہ. ضرب لکم بیانوی تاسو تا مثلا یو مثال من انفسکم ستاسو دا زانونو، هل لکم ایشتدی تاسو لرا مما دا حق چانا ملکت ایمانکم چه مالکانی دی خلاسو نستاسو. دین دا کم خلق چستاسو غلامان دی، آیا دوی کی چوکشتا من شرکا چوک حصہ داران فیما پہغا مال کے رزقناکم چھ منگتا صلح در کڑے دے، یعنی ما چھ کم مال تا صلح در کڑے دے آغا مال کے تاسو سرا دا خپل غلامان شریک دی منگور دی چھنا. اللہ فرمائی فانتم فیہ سوا، آیا داسی کی دیشی چھ دوی تاسو سرا شریک وی؟ نو فانتم فیہ سوا، نو چې تاسو په هغه کې برابر وې، یعنی دا سې کې دی شي چې دا ستا په مال کې تا سره غلام ستا برابر شریک وي؟ کې دی شي؟ نشي کېدای. اسره شریک نه دی برابر به څه شي؟ فل وې تخافونهم، نو چې یریږه د هغوی نه کخیفتکم انفسکم پشان د یری د خپل ځانونو یا د ورونو یا د پارتنرانو نا، لکه څنګه چې سړی ورور نه حصہ دار نه یریږي، نو داسې کې دی شي چې دا غلامان ستاسو شریک وي او تاسو ته ویریږي مونږ ته چې نا. الله فرمایي کذالک نفصل الایات، دغه شان جدا جدا بیانو مونږ آیاتونه لقوم د پار د هغه قوم یاقلون چې د عقل نه کار اخلي. الله فرمایي اوس چې یو عاقل سړی په دې خبرو سوچ وکړي خود به خود به ورته پته ولګي. بل اتبع الذین ظلموا، بلکې تابع شوي دي ظالمان خلق اهواءهم د خپل خواهشاتو بغیر علم بغیر د دلیل نه. الله فرمایي کم خلق چې شرک کوي دا خلق بغیر د دلیل نه د خپل خواهشات او تابعداري کوي، زړه کې بس سره زی غمانی. فمن يهدي، نو څوک باور تور وخایي، څوک باور تلار وخایي. من هغه چاته اضل الله، چې گمراه کړي وي الله. الله سړی دا سينه گمراه کوي دا الله د قانون په ضد کې راشي گمراه شي. وما لهم من ناصرين، او نشته دوی لرا څوک مددګاران. بس ومن آیاته، او د هغه د آیاتونو نه منامکم خوب کول ستاسو دی باللیل د شپې والنهار او د ورځې. وابتغاؤکم، او لټول ستاسو دی من فضله د فضل دد، کشپیو کور دی کارم د شپیو د ورځی کیږي خوبم د شپیو د ورځی کیږي. ان فی ذلک الایات، یقینا پدې کې نخی لقوم نحق خلق لرا یسمعون چ وق دی. ومن آیاته، او د باز د نخو نه دادی یریکم البرق چ خای تاسو تبرخنا خوفن د یری پتور و تمعن او د تمی پتور. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ، او رَوَرَوِي دَ بَرَنَ مَاءً وَبُو فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ،
نو تازه کوي هغه سر از مکه بعد موته هارستو دو وچیدلونا ان فی ذلک یقینا پد حالات کی لا آیات دلیل نذیل قوم دغه چا د پارا یا عقلون چې د عقل نکار اخلي ومن آیاته او د آیاتونو نه اندازا تقوم السماء چې ولاړ دی اسمانونه والارض اوزمک به امره په حکم دد ثم اذا دعاكم یا چې کله تاسو راوبالی دعوتن پرا بللو من الارض دزمکنا اذا انتم تخرجون انا چاپ بتا سراوزے ولہو او داغ پا اختیار کی دی من حغ چوک فی السماواتی چی اسمانونو کی دی والارض ازمکی کی دی کل اللہو دا ٹول حغتا قانتون تابع دی وہو اللذی خاص اللہ حغ ذات دے یبدعو الخلقا چی اول پیدائش کوي ثم یعیدوه بیا بے اعادہ ہم کوی وهو احون علیه او هغا دیر آسان دے پدو وله المثل الاعلا او خاص هغ لرا صفت وچت دے فی السماوات پس بانونو کی والارد ازمک کی وهو العزیز هغ زرور دے الحکیم حکمت نوالا دے ضرب لکم مثلا بیانوی تاسو تا یو مثال من انفسکم ستاسو د ځانونو هل لکم ایشت تاسو لرا مما ده غچانا ملکت ایمانکم چې مالکانی دی خیلا سنستاسو یعنی ستاسو د غلامانو نا چوکشتا من شرکا آه صداران فیما پاغ مال کی رزقناکم چی منگدر کڑے دے تاسو تا فانتم فیه سوا نو چی تاسو پاغی کی برابر وے تخافونہم او نو چی ارے گے دہ غوینا کخیفتکم پشاند یرے دہ تاسو انفسکم دخپل ورنو یاد پارٹنرانونا کذالک نفصل الآیات دغشان جدا جدا بیانو منگ دلائل لقوم هغ چا د پارا یاقلون چې د عقل نه کار علی بل اتبع الذین ظلموا بل کتاب شوی دی ظالمان خلق اهواءهم د خواهشات خپلو بغیر علم بغیر د دلیلنا فمن یهدی نطوق بور تلار وخائی من هغ چا تا ازل الله چې گمراه کړی وی الله وما لهم من ناصرین او نشت دوی لرا چوک مددگاران وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین یا اللہ دا حضر جمعیمان کامل نصیب زمان کولو گنا گنا معاف حاجات شرعی زمان کورک زمان کو دے ملک امن راوالا کلی کی اتفاق و اتحاد راوالا لوی وڑا قرآن تکینوا یا اللہ چوک بیمارانوی والا شفا ورکا چوک مجبوروی مجبوریانی ختم کا چا د لاسه دا ملک تبا دے او بد امنه دے رب آغا خلق رکھا رب پختون مظلوم دے دوی ملگرے شا اللہم ربنا آتے